بسم الله الرحمن الرحیم موږ اوبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ سٹارټ کړی وو په تیر کلاسونو کې هغه سټوډنټ ولا کوم اگزامپل چې موږ کړی وو رول نمبر تم آر سټیټک ویریبل بیسن کړی وو په هر اټریشن کې د یو نوی سټوډنټ رول نمبر به اټومیټک ایډ کېدو مو ایکسس ولا اگزامپل هم ورسره کړی وو چې په ایکسس کې اټومیټک چې کوم ویریبل وي موږ پکې ډیټا نه اچوو چې یو نوی ریکارډ انټر کوو اټومیټک هغه پریویس ویلیو په 1 مونت انکریمنت شوی نو اکثر موږ سټیټک ویریبل کتلی وو په نن کې موږ ګورو چې موږ سره یو سټیټک فنکشن ګوره درې قسمه نارملي دغه نه مخکې که موږ وکوسو د یو کلاس کوم ممبر فنکشن دی د یو کلاس ممبر فنکشن اوس پرې چې موږ کتلی یو کلاس چې جوړ وي دا د څه شي نه جوړ وي دا د ډیټا نه جوړ وي ورسره دا څه شي نه جوړ وي دا د فنکشن نه جوړ وي په ډیټا کې چې کومه موږ سره نارمل ډیټا ده انارمل ډیټا موږ وکتا نارمل مطلب دا چې نان سټیټک دلته به ورسره ولیکم نان سټیټک ډیټا په دغه کې بیا موږ سره مختلف قسم ډیټا ټایپ موږ وکتل انټیجر فلوټ کریکټر لانګ ډبل مختلف قسم دا موږ سره نارمل شوله بیا موږ سره په همدغه ټایپ ټایم کې موږ یو وکتلو چې کومې موږ سره څه شی وو سټیټک ویریبل سټیټک ویریبل موږ وکتو چې دا خپله ویلیو چې کومه پریویس ویلیو دا نه لاست کوي موږ ورسره د اسریم اگزامپل هم ویر کړی وو چې اسریم اصل کې دا ویریبل چې جوړیږي دا په اسریم کې جوړیږي دا په ریم کې جوړیږي یا په ډی ریم کې جوړیږي ورسره په تیر کال کلاس کې موږ څه شی وکتلو یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ هم وکتلو یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ هم موږ څه شی اخستی شو ایز ا ډیټا ممبر دلته به ورسره ولیکم یا ایز ا ممبر ډیټا په یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ کې که تاسو خیال وکړو په تیر کلاس کې ما د ریزلټ کلاس یو کلاس جوړ کړو هغه اوبجیکټ ما په دغه کلاس کې زه ډیټا ممبر واخستو نو دا درې قسمه ډیټا ټایپ موږ کتلی وو اوس که زه دلته فنکشن لراشم دلته به ورسره ولیکم کوم فنکشن موږ وښوو موږ ممبر فنکشن مطلب د کلاس نني فنکشن نو په دغه ممبر فنکشن کې چې کوم نارمل فنکشن دی نارمل فنکشن موږ کتلی وو دا سي ګیټ ډیټا او سیټ ډیټا او شو ډیټا ډیسپلی ډیټا دا مختلف قسم فنکشن دغه نه علاوه پکې موږ څه شی وکتو موږ پکې کنسټرکټر وکتو په کنسټرکټر کې بیا ټایپ وکتو ډیفالټ هم وکتو یا ډیفالټ سره پکې موږ څه شی وکتو موږ پکې وکتو پیرامیټرایز کنسټرکټر په پیرامیټرایز کې بیا موږ مختلف قسم وکتل فار اگزامپل سنگل ویلیو پیرامیټرایز او ملټي ویلیو پیرامیټرایز بیا په دا ملټي ویلیو چې کوم دی په دغه کې موږ شی وکتو ملټي ویلیو او ډیفرنټ نیچر فار اگزامپل دلته موږ پکې په تیر کلاس کې د سټرنګ ولا اوسه پرې موږ نه وکتلی د سټرنګ ولا هم وکتو دا نور هم دغه نه مخکې کتلي وو دغه نه علاوه ډیسټرکټر چې کوم فنکشن دی دا هم موږ وکتو دا هغه سپیشل فنکشن دی چې په یو کلاس کې کتې ایډ نه کوي اټومیټک په خپله ایډ کیږي خو که کله تو ایډ کړل نو ته به خپلې مرضۍ مطابق ری ډیفاین کړي دا دواړه موږ کتلي وو نن پکې چې کوم یو بل کوم یو ایکسترا یو بل فنکشن دی چې موږ ورته سي موږ ورته یو سټیټک فنکشن کوشش کو چې نن سټیټک فنکشن دغه نه علاوه فرینډ فنکشن تاسو ته به فرینډ فنکشن او سټیټک فنکشن په دا نن هغه کې کلیئر شي چې دا موږ سره دا ممبر کېدای شي د یو کلاس والا اوسې ګورو چې په دغه نارمل فنکشن کې د کنسټرکټر او ډیسټرکټر خو مکمل نیچر ډیفرنټ دی دغه فنکشن نه اوس په دا نارمل فنکشن کې او په سټیټک فنکشن کې او په فرینډ کې ډیفرنٹ ګورو چې دی موږ سره کوم قسم فنکشن دی چې شي دپاره استعمالیږي نو دلته موږ څه وکړو یو جنرلایز کلاس هم واخستو دلته تاسو څه نامه هم ولا ورکوه نامه ولا ورکولی شو لیټس ما ولا څه شی ورکړله ما ولا نامه اے ورکړله خو په دغه کې ایکسس پرایویټ ایکسس سپیسیفایر نه لاندې موږ څه وکړلو ما یو سټیټک ویریبل ولیکلو سټیټک ویریبل دلته بیا ریپیټ شولو کلم چې ته یو ویریبل ډیکلریشن کې او مخې ته ورسره کی ورډ سټیټک ولیکې نو په دغه باندې دا څه شي دا سپیشل ویریبل شي نارمل ویریبل نه یي دلته ګوره موقع وکسو نارمل ځان له ولیکل او سټیټک نه مو یو کمپلیټ کیټیګری کړه مکمل نیچر یې ډیفرنټ دی ځکه دغه موږ بېله کیټیګری ورکوو نو دا موږ سره څه شی شو سټیټک ویریبل شولو اوس نیچر یې مو وی چې ډیفرنټ دی څه مطلب چې نیچر یې ډیفرنټ دی یو په هر ایټریشن کې چې د یو بلاک نه ووځي او بیا را ننوځي او ویریبل ایکسس کې پریویس ویلیو یې لاست کړي وي یا نه سوتي ځان سره د یو بلاک نه په وتو باندې کنټرول چې کله یو بلاک نه ووځي ګوره موږ سره په پروګرامینګ کې څه شی کیږي موږ سره جمپینګ کیږي کله کله چې فنکشن وي فنکشن کې د یو بلاک نه بل بلاک له کنټرول او بل بل بلاک نه بل نو کلم چې د یو سپیسیفیک پیس آف کوډ په پیرنتیسیس کې نه چې کوم بلاک وي دغه نه کنټرول بهر شي که واپس راشي خو پریویس ویلیو نه ساتي بیا به د نوې سیرې نه بیا سټارټ کیږي دا موږ سره څه شی وي دا نیچرل مطلب نیچر دی د کوم یو د نان سټیټک ډیټا یا چې موږ ورته نارمل ډیټا یا یو او سټیټک څه نیچر دی
چې کومه پرې پروګرام نوی ټرمینیټ شوې پریویس ویلی دی تاسو سره چې کی د سوتی د نه لاست کوي نو دا موږ ځکه دلته ولیکلو ورسره موږ چې وکړلو دلته یو نارمل ویریبل ډیکلریشن هم وکړو اوس دا نارمل اوستټیک مسله وکړل ځکه چې موږ ډیمونستریټ کوو دا ویریبل موږ ګورو په چې کې په یو فنکشن کې چې موږ ولسنه ما ورکړي موږ ولستټیک فنکشن نامه ورکړي مخکې دغه نه چې تاسو دا پروګرام ایگزیکیوټ کوم همیشه بارا چې کوم سټیټیک ویریبل وی دا په دوو بلاک کې مکسس کېدای شي مطلب په دوو قسمه فنکشن کې مکسس کېدای شي په نان سټیټیک فنکشن کې مکسس کېدای شي او په سټیټیک فنکشن کې مکسس کېدای شي خو چې کوم موږ سره سټیټیک فنکشن دی په سټیټیک فنکشن کې موږ سره نارمل ویلیو د نشي مکسس کېدای دا به ټول ایرر کوي فار ایگزامپل دلته اوس د مو ای بی سی ویلی کله دغه مو نارمل دلته بور سره په ډیکلریشن کې تاسو ته لیکم چې دا څه شی دی د مو سره یو نارمل ویریبل ډیکلریشن دی مطلب دا غو ویریبل دی چې کوم موږ سره پر ایم کې جوړیږي دا نارمل ویریبل ډیکلریشن دلته موږ وکړلو اوس که زه وغواړم چې زه دا ډیټا ایکسس کوم په چشي کې په دغه سټیټیک فنکشن کې نو دا به مو له په دغه باندې ایرر راکوي نو دلته موږ ته دا مطلب دا خبره کلیئر شوله چې سټیټیک فنکشن صرف او صرف چې شي ایکسس کولی شي سټیټیک ډیټا نان سټیټیک ډیټا باندې به تاله ایرر ورکوي وروسته بیرته زه ریزن هم وښم چې څه له مطلب دا مسله دغه پروګرام په لاسټ کې دا څه له موږ سره په دغه شي باندې ایرر ورکوي نو دلته موږ سره چې شی دی دا نان سټیټیک ډیټا چې کله وي نو هغه به ته په سټیټیک فنکشن کې نه شي ایکسس کولی بله سټیټیک فنکشن ریلیټډ یوه ډېره ضروري خبره یو خو دا کلیئر شوله چې نان سټیټیک ډیټا ته په سټیټیک فنکشن کې دننه نه شي ایکسس کولی دا به په ایرر ورکوي دویمه خبره دا چې همیشه لپاره کلم چې موږ یو فنکشن ولیکو ګوره دلته موږ سره نو په سټارټ کې دوه قسمه فنکشن دي یو نارمل دی او دا دوه موږ سره بلټین دي کنسټرکټر او ډیسټرکټر کنسټرکټر او ډیسټرکټر د اوبجیکټ په ډیکلریشن باندې اتوماتیک کال کیږي موږ ته کال کې دوه ضرورت نشته موږ کله کال کړی نه دی کال کړی چې اوبجیکټ ډیکلیئر کو اتوماتیک کال شي او چې کوم نارمل فنکشن وي نو موږ څه شی کو اوبجیکټ ولیکو او اوبجیکټ نه بعد ډاٹ آپریټر ولیکو یا فنکشن نامه ولیکو چې کوم فنکشن موږ کال کوو په دا طریقه باندې موږ به فنکشن به کال کال کنه په مین کې موږ څه لیکو دلته ډیکلریشن وکړو چې کوم کلاس وي فار ایگزامپل کلاس اے یا چې څه شی هم دی دلته ما ولیکلو چې اوبجیکټ اوس په دغه اوبجیکټ په دغه کلاس کې چې څومره فنکشن هم نارمل فنکشن ډیفاین شوی چې زه دا استعمالوم یا ایکسس کوم یا یوز کوم د اوبجیکټ سره به زه ډاٹ آپریټر ولیکم او فنکشن نامه ما سره به فنکشن کال شي دا په نارمل کې خبره ده اوس چې کوم سټیټیک فنکشن دی سټیټیک فنکشن یو داسې فنکشن دی چې بغیر د اوبجیکټ د ډیکلریشن نم ته چې کړی شي دا کال کالی شي فار ایگزامپل ما سره د کلاس نامه چې شي اے ده نو چې زه وغواړم چې زه څه شی وکړم زه کال کوم دا کوم چې سټیټیک فنکشن دی دلته به زه څه شی ولیکم زه به ولیکم دغه کلاس چې کوم فنکشن نامه فار ایگزامپل دلته مو ولیکلو شو نو په دغه باندې څه وشولو دغته که موږ وکسو دا موږ سره اوبجیکټ نه دی بلکې دا د همدغه کلاس نامه که دلته ورته تاسو وکسو هغه یو فنکشن چې کله په نیچر کې څه شی سټیټیک شي د سټیټیک فنکشن دپاره تو ته د اوبجیکټ د ډیکلریشن ضرورت نشته دی اوس چې د اوبجیکټ ډیکلریشن ضرورت نشته دی اټ مین چې بغیر د اوبجیکټ ډیکلریشن نه دا فنکشن ته کال کالی شي په څه شي سره د کلاس په نیم سره سپیلان دی وکسو اوس چې دا کومه نان سټیټیک ډیټا وو نو نان سټیټیک ډیټا موږ شی وکړلو چې کومه پرې فزیکلی په میموري کې ریزرویشن نه وي شوی نو آ پرې موږ سره دا اوبجیکټ مطلب چې جوړ شوی نه دی نو په فزیکل کې په فزیکل میموري کې به موږ سره دا ویریبل رادرومی نه چې نه رادرومی دا کله جوړ شي کله چې اوبجیکټ جوړ شي چې اوبجیکټ نه وي جوړ نو موږ سره خو دا ویریبل نه کریئټ کیږي اوس که موږ دا سټیټیک ویریبل وکسو نو سټیټیک ویریبل موږ د دغه بلاک نه بهر په خپله باندې څه شی کړی انیشلایز کړی مطلب دا چې دا موږ ډیکلیئر کړی نه ډیکلریشن نه بعد دا موږ څه کړلو په میموري کې دغه یو سپیس ریزرو کړلو په دغه سټیټمنټ باندې نو اټ مین چې که اوبجیکټ نه وي جوړم دی موږ سره څه شی وشي دی موږ سره په میموري کې کریئټ شي دغې وجه نه په سټیټیک فنکشن سره څه شی کیږي سټیټیک ویریبل ایکسس کیږي خو نان سټیټیک ویریبل نه ایکسس کیږي چله چې آ ویریبل چې کله کریئټ شي هغه نه بعد به جوړ شي وا به کال شي فار ایگزامپل دلته یو کس شته نه او ته ورته غږ کوي نو به تو سره تاله به جواب هیر کړي نه به هیر کوي کله چې فزیکلی ایگزیسټ شي هغه نه بعد به کیږي نو چې کومې موږ سره نان سټیټیک ویریبل دی اوبجیکټ د ډیکلریشن نه بعد تو سره څه شی کیږي په میموري کې ریزرویشن کیږي په میموري کې دا جوړیږي او چې په میموري کې جوړ نه دی او ته پخ کې ډیټا اچوي نو دا به توله په دا باندې ضروري خبره چې ایرر بیلر کوي دغې وجه نه که چا نه پښتنه وکړه چې نان سټیټیک ویریبل په سټیټیک فنکشن څه نه انیشلایز کیږي او وجه دا ده چې نان سټیټیک فنکشن نیچر موږ سره دا دی چې بغیر د اوبجیکټ ډیکلریشن نه زه دا فنکشن کال کالی شم د کلاس په نیم سره
اوس چې آبجیکټ جوړ نه نو زه کوم ځای کې ډیټا واچوم چې ډیټا نشم اچولی د دغې وجې نه ما سره په دا په نان سټیټک باندې شیر کوي که بیا نه پوښتنه وکړه چې نو سټیټک هم چې آبجیکټ نه دی جوړ نو څرنګه په میموري کې دا وجه دا چې آبجیکټ د جوړېدو نه مخکې دلته ما څه شی کړی دا ویریبل مو کریئټ کړی یم دی بره ورسره ورسره مو څه شی کړی په ریم کې دا نه کریئټ کیږي دا مونږ سره په ایس ریم کې کریئټ کیږي یا سټیټک ریم کې مو ډکلریشن پلس انیشلایزیشن کړی چې ډکلریشن پلس انیشلایزیشن وکړي اټ مین چې په ریم کې مخکې د آبجیکټ د جوړېدو نه دا جوړ شوی دی نو ځکه دا ما سره چې په سټیټک فنکشن کې دا کل کیږي خو دلته مو سره شو خو ما سره دلته څه شی دی ګوره یو دا دوه قسمه ډیټا ممبر ما واخیستل دلته چې کومه ولنی ویریبل دی دا ما په کنسټرکټر د دغه کلاس باندې انیشلایز کړو کوم یو ویریبل مې انیشلایز کړو چې کوم دا نارمل ویریبل دی او نارمل ویریبل مونږ په څه شي کې په کنسټرکټر کې انیشلایز کوو دلته که وخته چې کومې خبرې ما وکړې تاسو ته نه یې کلیئر شوي دلته یې بیا ذهن کې واچوو ګوره دوه ویریبل دی یو نم دی او بل اے بی سی دی یا دغلم نم ټو نم ون ولا ویرکی چې څه میننګ فل نامې ولا ویرکو خو بهرحال ډیفرنشیشن دپاره ما دلته وکړلو دغله ډفرنټ نامې ورکړلې دلته که مونږ خیال وکړو کنسټرکټر څه شي دپاره یوز کیږي انیشلایزیشن دپاره چې کلم ته وغواړي دلته اوس کوم کنسټرکټر دی دا ډیفالټ کنسټرکټر دی څله کنسټرکټر دی ریټرن ټایپ یې نشته اکلاس نامه او د فنکشن نامه سیم ده اوننه په پیرنتیسس کې چې نشته چې نشته نو دا ډیفالټ کنسټرکټر دی ډیفالټ که مونږ دلته فار اگزامپل دا ویل یو ونه لیکلو دا د فلوټ د ډیفالټ نه به انیشلایز شي خو دلته مونږ څه کړو د فنکشنلټي مو ورایټ کړله په خپله هم ولیکله اوس دا به کله تاسو سره دا ویل یو انیشلایز کیږي کنسټرکټر کله کال کیږي دا پته تر څو اوس دستی مو ویل کنسټرکټر فنکشن کله کال کیږي کله چې آبجیکټ ډیکلریشن وشي کنه اوس چې آبجیکټ ډیکلریشن وشي خو آبجیکټ په ډیکلریشن کې څه شی په میموري کې ریزرویشن وشي دا آبجیکټ په کې به دا ویریبل به کې جوړ شي چې جوړ شو نو دا اتوماتیک کال شي جوړېدو نه پس څه وشي دا انیشلایز شي خو سټیټک یو داسې ډیټا ممبر دی چې که آبجیکټ نه وي جوړ شوی دا په میموري کې څه شی کیږي دا د اصل کې د جوړېدو ځای ډیفرنټ دی دا په ریم کې نه جوړېږي چې کله ورسره دا کی ورډ ولیکلو اتوماتیک دا جنریټ شو په کوم ځای کې په ایس ریم کې یا په سټیټک ریم کې مطلب دا چې دا لاندې چې کوم ویریبل دی دا مونږ سره په ریم کې کریئټ کیږي دا په سټیټک ریم کې دغه نیچر دا دی چې کله آبجیکټ جوړ شي دا کریئټ شي دغه نیچر دا دی چې کله پروګرام ته ولیکي په دغه ټایم کې چې کمپایل کې په کمپایلیشن ټایم کې دا جوړ شي په څه شي کې په ایس ریم کې اوس په دغه کې په کنسټرکټر ته ډیټا نشي اچولی څله ځکه چې دغه لپاره آبجیکټ جوړېدو ضرورت نشته چې نشته دغه کې به زه څرنګه ډیټا اچوم د کلاس په نامه سره او چې څه ټایپ وي دلته مو څه شی ولیکلو ټایپ انټیجر دی دلته مې انټیجر ولیکلو دغه نه بعد کلاس نامه یې څه شی اے مطلب دا چې دا نم په نامه چې کوم ویریبل دی دا مونږ سره یو کلاس دی دا په مطلب ملټیپل کلاسز کې دی شي دا یو کلاس دی چې نامه یې اے په اخ کې دننه دی اخ کې دا ویلیو واچوه دا په کمپایلیشن ټایم کې مونږ سره څه شی وشي دا ویلیو په کې واچل شي نو آبجیکټ خود نه جوړ شوی اوس که تو آبجیکټ جوړ کړلو خو څه شی به وشي دا سیکنډ ویریبل اے بی سی به انیشلایز شي که آبجیکټ د جوړ نه کړلو نو دا به څه شی وي دا به سره په میموري کې ریزرو کیږي نه اوس ما سره دلته څه شی دغه نه بعد لاندې د کنسټرکټر فنکشن کې مونږ ځکه دا یو دلته مو یو سټیټک فنکشن ولیکلو اوس دغه سټیټک فنکشن یې مونږ سره څه دا مونږ ډیکلریشن پلس انیشلایزیشن دواړه وکړلو یا ډیفینیشن دواړه وکړل دا یې مونږ سره سیګنیچر دی لاندې هم کې څه وکړو فنکشنلیټي کې ډیفاین کړه اوس که دلته ګوره مو کمنټ کړی دی که زه ولیکم چې فار اگزامپل دلته به زه تاسو ته وم خوم دا کمنټس ته مو ختم کړلو کمنټ مې چې ختم کړو مطلب په اے کې چې کومه ویلیو او اے بی سی کې په دغه نم کې دا راته پرینټ کا خو په دغه به مونږ له اوس ایرر راکوي څه لی راکوي ځکه چې کله زه شو فنکشن کال کوم دلته لاندې وګورو ډایرکټ د کمپایلیشن نه بعد مو څه کړی ما آبجیکټ نه جوړ کړی شو فنکشن ما کال کړلو نو آبجیکټ نه جوړ شوی دلته د یو کې ویلیو مونږ سره آلریډي راغلی په بل کې نشته چې نشته نو دا به ما له پغ باندې ایرر راکوي لاندې مو بیا څه کړی یو ډسپلی فنکشن ما اخیستی اوس ډسپلی یو داسې فنکشن دی چې دغه دپاره د آبجیکټ جوړېدل مستی دا به ته کل کیږي چې کله ته آبجیکټ جوړ کړي چې آبجیکټ د جوړ کړلو نو په آبجیکټ کې ته دا چې کومه دا پری آبجیکټ چې کومه ویلیو تو کریئټ کړې دا هم آلریډي د دغه کلاس ممبر دی ځکه په دغه آبجیکټ سره کل کیږي ورسره ورسره چې کومه مونږ سره دا فلوټنګ ویلیو دا فلوټنګ ویلیو مونږ سره څه کیږي دا ایکسس کیږي نو دلته مو څه وکړلو آبجیکټ نه مخکې مو شو فنکشن کال کړلو دا چې کومه پری پروسیسنګ یا آبجیکټ د ډیکلریشن نه مخکې کومه انیشلایزیشن مونږ کړای دا خو په میموري کې شته دا ما ته په دغه څه ایرر نه راکوي خو چې دا کومه اے بی سی ویلیو دا ما نه جوړ کړې نو په دغه باندې به ایرر راکوي بیا مو څه وکړو دغه سټیټمنټ نه بعد مو څه وکړو اے م کریئټ کړل
چې کریئیټ مکړله نو دغه سره مې ډسپلی فنکشن کال کړلو نو ډسپلی فنکشن چې څه کار دی هغه ما سره څه کی ډسپلی بي کی فار ایگزامپل ګوره زه دغه کې هغه کوم کمنټ چې مو ختم کړی دی دغه ځنه کمپایل کوم چې څه کی کمپایل په دغه ځمنه شي کړو په د فلوټ اے بی سی باندې مطلب دا چې دا خو نو تاسو سره نان سټیټک ډیټا دغه له نیچر څه شي کا سټیټک کا چې سټیټک کی بیا بیرته چې دا اوس انیشلایز کا خو مونږ خدا نه اخلو چې سټیټک شي نو آی ایچ کدا په خپل لوجیک کې ټیک دی دلته دا ډیکلریشن غلط کړی مونږ خو ډیکلریشن غلط نه کړی ډیکلریشن هم ټیک کړی نو زه به څه وکم زه به دلته لاندې راکوشم دا به بیرته کمنټس کوم ځکه چې زه دا نه غواړم چې مو سره په شو فنکشن کې دا ویل یو ایکسیس شي یا مونږ وکتل چې نان سټیټک ډیټا په سټیټک فنکشن کې دننه مونږ له څه راکوي ایرر راکوي څه لای راکوي ځکه چې آبجیکټ نه جوړ شوی په کلاس نیم باندې دا فنکشن کال کیږي نو په کلاس نیم باندې خو مونږ سره آبجیکټ نه جوړیږي په میموري کې ریزرویشن نه کیږي دغه ځنه به زه دا کمپایل کوم کمپایل مکړلو څه ایرر پکې نشته چې نشته دی او ټیک شولو په دغه یو لاین کوډ په کمنټ کې دو باندې دغه ځنه م رن کړو چرن مکړلو نو تاسو کتای شو ما پاغه ویریبل کی څه ویلیو اخستې دا 100 ما اخستې وکنه 100 پرینټ کړه دلته مو شي کړه بیا م کوم ک سټیټمنټ خ دلته م بیا ډی اوبجیکټ ډاٹ ډسپلی لیکلې دلته مو شي کړو په دغه کې ما اول بیا دا ویلیو پرینټ کړه نو دا ویلیو اصل کې یو بلاک نه هو کنټرول را وتلې هغه نیچر مې ته وخلو چې دا مو سره چې کی د خپل ډیټا نه لاست کړي نو دلته تاسو کتای شو بیا ما ډیټا دا او دلته مو ملټیپل ټایم رن کړلو مطلب دا چې مو سره چې دا کومه نم ولا ویلیو دا مونږ سره کانسټنټلی وندا سي سیو دا نو دا مونږ سره نه چینج کیږي نو که دلته تاسو یو پیری ډسپلی فنکشن ولي کوم ټیک ته صرف د چې شي لپاره د کتو لپاره که دلته مو لیکلی چې اوبجیکټ ډاٹ اوب اے بی سی آیا زه دغه ځای کې دا ویلیو په دغه ځای کې انیشلایز کولی شم مو په کنسټرکټر کې انیشلایز کړی که نه دا اے بی سی ولا ویلیو په دغه ځای کې زه انیشلایز کولی شم مخکې د دغه نه چې زه دا کمانډ ایگزیکیوټ کوم یا مطلب دا زه کمپایل کوم یا رن کوم زه به دلته د دغه ویریبل نیچر وګورم نیچر یې مونږ سره څه شی دی پرایویټ دی چې پرایویټ دی ضروري خبره دا به ما له په دا باندې ایرر راکوي ځکه چې پرایویټ ډیټا ممبر آؤټ سایډ د کلاس دا ته نه شي ایکسس کولی کمپایل م کړلو په کمپایلیشن ایرر راکړو دا څه شی دی دا اے بی سی ګوره دوزه کې تاسو که ورته وکوسو دوزه کې څه شی لیکلی که ښکاري پرایویټ ورسره وینو دلته څه شی کړی چې دا یو پرایویټ ویریبل دی تی آؤټ سایډ د کلاس ایکسس کوي نو دا هیڅ میننګ فل نه دا میننګ لیس دی زه به واپس راشم چې اټ مین دا ویزیبلټی دغه نشته آؤټ سایډ د کلاس دا ما کمنټس کړلو نو په دا طریقه باندې مونږ بغیر د آبجیکټ نه شو فنکشن کال کړلو او بیا چې کوم دا نارمل فنکشن دی دغه لپاره مونږ وی چې آبجیکټ په جوړوي آبجیکټ هم جوړ کړلو نو په آبجیکټ کې څه وشو کنسټرکټر کال شولو کنسټرکټر کې انیشلایزیشن وشو او چې ډسپلی فنکشن هم کال کړلو یو مونږ سټیټیکلی انیشلایز کړی وو او بل مونږ په کنسټرکټر انیشلایز کړلو دواړه ویلیو مونږ ته څه کړو بیا یې وکسید دواړه ویلیو مونږ ته وخلی چې مطلب دا ویلیو پر شو باندې صرف مونږ سره چې کومه پیله ویلیو دا چې مونږ سټیټیکلی انیشلایز کړی آی ډسپلی کړله او په ډسپلی باندې دواړه ویلیو ډسپلی کړی دلته تاسو کتای شو په دغه شو باندې اولنۍ ویلیو ډسپلی کړله او چې کومې مونږ سره دا سیکنډ فنکشن دی ډسپلی ډسپلی کې چونکې مونږ دواړه ویلیو ډسپلی کړي نو مونږ سره هغه پیله ویلیو چې سټیټیکلی مونږ انیشلایز کړي آی ایم پرنټ کړله او چې کوم مونږ په کنسټرکټر انیشلایز کړي آی ایم پرنټ کړله کلیئر شول ورته دا نو دا مونږ سره یو مطلب تاسو یو سب وړوکی ټاپک په دغه باندې وو چې سټیټک ویریبل او سټیټک فنکشن نو په کار دی مو چې دا تاسو ته کلیئر شي